صوابی کې د یوې ټرافیکي حادثې په نتیجه کې د ماشوم په شمول درې کسان په حق رسېدلی دي او پنځه نور ژوبل شوي دي. ریسکیو 1122 ذریعو تر مخه په موټر په پېښور موټر وې کرنل شیر انډرچین سره نږدې فلائنگ کوچ او ټرک جنګېدو وروسته مړې او ژوبل شوي کسان ریسکیو 1122 ډیزاسټر ټیم د فلائنگ کوچ کټ کولو د لارې بهر راوستي دي. ژوبل شوي کسان د علاج لپاره مردان میډیکل کمپلیکس ته منتقل کړي شوي دي. حادثی کار فلائنگ کوچ د راولپنډي نه مردان ته روانو. مړه شوو کې د یو تن تعلق 400 دی او د دوو مردان سره دی.